یہ باتے وے دا چراغ چور پسر می بلی دے باتے وے دا چراغ چور پسر می بلی دے یا تیل وے دا زیتون چی خاص حرم کی سوزی دے باتے وے دا چراغ چور پسر می بلی دے باتے وے دا چراغ چور پسر می بلی دے یا تیل وے دا زیتون چی خاص حرم کی سوزی دے یا تیل وے دا زیتون خپا کی دا او مزیدار یا تیل وے دا زیتون خپا کی دا او مزیدار یا دا مشکو دا عمبرو پزر چند خوشبو دار دا مشکو دا عمبرو پزر چند خوشبو دار مدام دی پا مزار کی سوزی دے نختمی دے مدام دی پا مزار کی سوزی دے نختمی دے یا تیل وی دا زیتون چی خاص حرم کی سوزی دے باتے وی دا چراغ چور پسر می بلی دے باتے وی دا چراغ چور پسر می بلی دے یا تیل وی دا زیتون چی خاص حرم کی سوزی دے باتے وے دا چراغ چور پسر می بلی دے یا تیل وے دا زیتون چی خاص حرم کی سوزی دے یا تیل وے دا زیتون چی خاص حرم کی سوزی دے یانو چی خوری دا روزی وی بی درے او بی قالینا او نو چی خوری دروزی وی بی درے او بی قالینا ای اخکو لولی می قدم دہر مل مل موی نازنینا او نو اخکو لولی می قدم دہر مل موی نازنینا چی دہر عظیم مل ما قدم پمخ می لگی دے چی دہر عظیم مل ما قدم پا مخمی لگی دے یا تیل وی دا زیتون چی خاص حرم کی سوزی دے باتے وی دا چراغ چور پسر می بلی دے باتے وی دا چراغ چور پسر می بلی دے یا تیل وی دا زیتون چی خاص حرم کی سوزی دے یا تیل وی دا زیتون چی خاص حرم کی سوزی دے یا نو چی دا خاک پنجرمی یو لرگی تاوی بدلا او نو چی دا خاک پنجرمی یو لرگی تاوی بدلا او جوڑ دا حرم دا پاروی تری ندرشلا او جوڑ دا حرم دا پاروی تری ندرشلا کاش سترگی میمی خونا پری دا پاس دلی دے کاش سترگی میمی خونا پری دا پاس دلی دے یا تیل وی دا زیتون چی خاص حرم کی سوزی دے باتے وی دا چراغ چور پسر می بلی دے باتے وی دا چراغ چور پسر می بلی دے یا تیل وی دا زیتون چی خاص حرم کی سوزی دے یا تیل وی دا زیتون چی خاص حرم کی سوزی دے یا افسوس چی دار گنا دا بدن می بی حریر او نو افسوس چی دار گنا دا بدن می بی حریر ای جوڑ شوی ترنا مصر کی خلاف بی نظیر جوڑ شوی ترنا مصر کی خلاف بی نظیر تر حشر پا مدفن دا محمد وی غڑی دے
تر حشر په مدفن د محمد وی غړی دے یا تیل وی د زیتون چې خاص حرم کې سوځی دے تر حشر په مدفن د محمد وی غړی دے یا تیل وی د زیتون چې خاص حرم کې سوځی دے باته وی د چراغ چور په سر می بلی دے باتے ود چراغ چور پسر میں بلی دے یا تیل ود زیتون چی خاص حرم کی سوزی دے یا تیل ود زیتون چی خاص حرم کی سوزی دے یا دا ٹول کنوے خیر دے خو خادم دیوی ددر دا ٹول کنوے خیر دے خو خادم دیوی ددر ایا جارو پلاس ولاڑوی زمرزا زخمی جگر جارو پلاس ولاڑوی زمرزا زخمی جگر خدمت کی گردن ٹول تن بدن وسلی دے یا تیل ود زیتون چی خاص حرم کی سوزی دے باتے ود چراغ چور پسر میں بلی دے باتے ود چراغ چور پسر می بلی دے یا تیل ود زیتون چی خاص حرم کی سوزی دے یا تیل ود زیتون چی خاص حرم کی سوزی دے باتے ود چراغ چور پسر می بلی دے باتے ود چراغ چور پسر می بلی دے یا تیل ود زیتون چی خاص حرم کی سوزی دے یا تیل ود زیتون چی خاص حرم کی سوزی دے